بسم الله الرحمن الرحيم. حديث عائشة رضي الله عنها عن مسروق قال سألت عائشة أي العمل كان أحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم قالت الدائم قلت متى كان يقوم قالت كان يقوم إذا سمع الصارخة. دے حدیث تعلقم تشبیه د مونځ سره دی، په دې کې تعداد د رکعتونو نشته. دوه خبرې ښیي په دې کې. یو دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پسندیده او خوښ عمل هغه و چې هغه همیشه یې کولی شو، دوام به یې کوو په یو څیز باندې. دوام همیشګیری ته وایي او التزام لازم والی ته وایي. دې دواړو کې د شریعت لحاظ سره یا د عربیت لحاظ سره فرق وي. یو داسې منځونه چې هغه الله او د هغه رسول باقاعده حکم کړي، لکه فرایض شو یا سنت مؤکد شو، دا خو باقاعده عمل کې مشته دی او وینا کې مشته دی. په دې کې به کمې کول ګناه، په فرض باندې اضافه کول هم ګناه دی، سنت مؤکد باندې هم اضافه کول ګناه. خو بعض اعمال داسې دي چې هغه الله او رسول نه لازم کړي، ترغیب یې ورکړی دی، نو هغه انسان کله کولی شي او کله پرېښودی شي. مثلا یو سړی د ماسپښین د مونځ نه مخکې د څلورو سنتو نه مخکې 2 رکعاته نفل کوي، دا نفل شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کړي دي، لیکن په دې باندې څه همیشګیري نه ده کړې او نه دا فرمایلی دي چې تاسو همیشه کوئ. خو خوښ به دا و چې یو سړی دا 2 رکعاته مونځ کوي، نو دا دې لږ همیشه کوي، دوام دې پې کوي. دوام دا مطلب دی چې که بل سړی هغه عمل نه کوي نو چې دی بد نه ګڼي. او دویم دا چې کله کله دا عمل پرېږدي هم، که بالفرض دی چرې نه پرېږدي ګناه ورته ښکاري ده، یا داسي چې که څوک یې نه کوي نو دی هغه ته سپک ګوري، دې ته بیا دوام نه وایي، دې ته التزام وایي. نفل او مستحب عملونه د دوام د وجې نه بدعت کېږي، د التزام د وجې بدعت شي. د یو فقهي قاعده ده، خلق په دې نه پوهېږي نو هر څه ته بدعت وایي. د نبي کریم صلی الله علیه وسلم پسندیده عمل هغه خخول به دا چې یو عمل دی نه هغه د دوامي پای باندې، یعنې د هغې کول دی په مقابله د نه کولو کې زیات دي، دې ته دوام وایي. مسروق دا تابعي دی. تابعي هغه چاته وایي چې هغه د صحابه کرامو سره ملاقات ثابت دي. ته تابعي دی. عموماً تابعین کم عمر خلق، یعنی د صحابه کرامو نه کشرانی، لیکن بعضې تابعین داسې دي چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه مخکې هم موجود و، د شرک په حالت کې موجود و، ایمان یې د هغه په زمانه کې نه راوړی. د هغې وجه دا وي چې یا خو هغه علاقې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه دین نه رسېدلی، یا دته څه مشکلات داسې چې د هغې د وجې دی نشي راتلی، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروستو ایمان راوړي، دته بیا تابعي هم وایي، خو دته مخضرم هم وایي. مخضرم خاص اصطلاح ده. مخضرمین دا هغه خلق دي چې هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې د نبوت نه مخکنی زمانه هم لیدلي، وروستو زمانه هم لیدلي، او د هغې په ژوند کې ایمان نه یې راوړی، دې ته مخضرمین وایي.
تاسو ډېر شي خلک شته کعب الاحبار نوم چې راشي نو خلکو خیال دا دی چې دا صحابي دی. مینس کې کعب الاحبار صحابي نه دی. هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې ایمان نه دی راوړی. هغه د ابوبکر او عمر رضی الله عنهما په زمانه کې هم ایمان نه راوړل. البته د سیدنا عمر دور خلافت اخر کې ایمان راوړل. په دې وجه کعب صحابي نه دی، تابعي دی. زمون خلقو دا هغه نه صحابي جوړ کړی حضرت کعب رضی الله عنه ورته وایي، حاله صحابي نه دی. نو مسروق هم دغه شان یو سړی دی چې دا مخدرمینو کې دی، یعنې معمر سړی دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې زمانه هم لیدلې ده، د هغه زمانه هم لیدلې ده، خو دی چونکې مکه کې نه و، مدینه کې نه و، بلکې د کوفې باشنده دی. په دې وجه د ایمان رستو راوړی دی او د تابعي شوی دی، مخدرم ورته ویلی شي. تابعین هم څه خراب مرتبه نه ده، کمه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل د ټول نه بهترین زمانه هغه ده کمه کې چې زه اوسېږم. بیا هغه زمانه کمه چې ما پسې ده د صحابه کرامو، بیا هغه چې دې پسې ده د تابعینو، هغې نه وروسته بیا به کار خرابېږي. ثم یفشو الکذب، بیا به دروغ خوار شي. وروستو زمانو کې خیر نشته، خیر پکې کم دی او شر پکې ډېر. د دې وجې نه دین هغه چې هغه دغې دریو زمانو کې وشي، چې ته خیر القرون وایي. هغې زمانو کې یو څیز نه وي، نو هغې ته نن دین نشي ویلی. دا علما گپ نه لګوي، دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث توجه وایي چې بهترین زمانہ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا، بیا د صحابه کرامو، بیا تابعین. هغې نه وروسته به دروغ ډېر شي، بې حیایي به عام شي، او فرمایل به چې یو سړی له واته قسم نه ورکوي او په زوره قسم خوري. دا په هغې زمانه کې اوس خو کار ډېر برباد دی. دی وی سألت عائشة رضی اللہ عنہ، ما تپوسو کو د سید عائشہ رضی اللہ عنہ نا، ایو العمل کان حب الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کم یو عمل با رسول اللہ علیہ وسلم تزیاد خخو، پسندیدہ عمل کم یو؟ قالت الدائمو، آغا عمل چی آغا ہمیشہ دوامی پہ. ہمیشہ دا مطلب نا جلا فرض و پشانتی، کلے کلے سڑے پریدی جائز عملی، لیکن کله کله پریږدي. د دې لپاره چې واجب او لازم نه ګڼلی شي، چې خلک هم دا نه وایي چې دا لازم دی. قاعده دا شوه چې کله کله به مستحب اعمال هم پریږدي سړی. که بالفرض یو سړی په مستحب عمل باندې همیشګیري کوي، لکه د فرض غوندې، نو دا د بدعت کوي. په دې خبره ځان پوهول پکار دی. د دې ګڼ مثالونه شته دی. اوس خو هغه شرعي لحاظ سره ډېر معاملې خرابې شوي دي. مثلا سړی واده وکړي، ځان لګوي، بچي لګوي، نو ولیمه کول مستحب دی. ولیمه باندې د هلک او د جینۍ یو بل سره د شپې تېرولو نه وروستو چې کومه ډوډۍ کولی شي ته ولیمه وایي، مستحب دغه. زمونږ ولیمه نه ده پاتې، ډوډۍ ده لیکن ولیمه نه ده. ځکه زمونږ خو واده لا نه شوي، خلک ډوډۍ خوري. دا په کومه زمره کې راځي؟ دا خو هېڅ شی نه دی. د بیا که څوک یې کوي په شرعي طریقه باندې، نو د هغې هم خیال لای چې ګنې دا لازمه ده. په دې وجه خلک ودونه نه کوي چې ډېره خرچه پرې راځي. حاله یې په واده هېڅ خرچه نه راځي. د واده شرعي خرچه چې کوم دی د زنانه مهر دی، بس نور څه خو نشته. دا موږ ځان له غم او ښادي اوږده کړي ده چې پلانکي ته به ووایم ما د ډېرو مې خوړلې ده، د هغې څیز نه بدعت جوړ شي. ولیمه په دې بنیاد غلطه ده چې ما د خلکو خوړلې ده، ځکه په خلکو خورم، دې ته خو عدل بدل وایي. دا زمونږ دین نه دی. ډېر شي جینکوله پلاران جهیز نشي ورکولی، نو هغه د هغې د وجې معامله ګرانه شي. سیده فاطمه رضی الله عنها د دنیا د ښځو کې بهترین ښځه د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور،
د هغې جهیز څومره و؟ یو کنډوله، یو تکیه وه، 2-3 څیزونه نور وو. کله چې خلک دین پرېږدي نو بیا دا مشکلات راځي. دین موږ نه پاتې شوی دی، زموږ خادو کې دین نشته، غم کې هم نشته. دا ټولې بېدینۍ ځکه دا څیزونه موږ ته ګران شوي دي. په واده کې هېڅ شی ګران نشته دی، بس مهر د سړی پیدا کړي او یو جدا کمره یا جدا کور د وي د ښځې او د سړي دپاره، بس دکه د شریعت ریکوایرمنټس دي. په دې کې نور څه شی ضروري خو نشته. نو مونږ خامخا هغه ولیمه لازمې ته ورسوله او بیا په هغې کې هم د خپل ځان نه چې ترکې مونږ یو شی نه داخل کړی، تر هغې زمونږ کار نه کېږي. بدعات پیدا کول دا زمونږ مزاج دی. 2-3 قسمه ډوډۍ خلک ورکوي، د عربو کې هم شته دا شیطانۍ. یو ورځ مالدارو له ورکړي، نه به اوس غریبانانو له ورکړي، نه به اوس عوامو له ورکړي، او 3 وړه روټۍ د یو بل نه مختلف وي. وس یې کېږي، وس یې نه کېږي، دا خلاف سنت دی. وس خبره نه ده، وس خو د عثمان هم کېده. عثمان رضی الله تعالی عنہ د مکې او مدینې د ټول نه مالدار ترین شخص ولې بې وسه اوس. زمونږ دا خبره یې رشي چې ګنې زمونږ د پاره نمونه په رسول الله صلی الله علیه وسلم کې اصل خبره ده. زمونږ خیال لا چې هغه بس هسې راغلی او هغه موږ ته صرف مونځ خولی دی. هغه مونځ نه دی خولی، هغه واده هم خولی دی، هغه کوېدنې هم خولی دی، هغه غمونه هم ښودلی دي، ښادۍ هم ښودلی دي. نو په هغې کې یو دا وشي چې خلقو کې فرق راوستی شي. حال دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیمې تاسو وګورئ، هغه ولیمه چې هر څه وه هغې کې به ټول ابوبکر و عمر عثمان و علي او بلال او یاسر ټول یو شانتې لګي. دا خو دین نه دی زموږ. موږ مشکلات پیدا کړو ځان ته، بیا یې ته جایز وایو، موږ وایو توره مې وکړه. هېڅ توره نه ده. خلاف سنت کارونه کولو باندې موږ ډېر خوشحالېږو. نو بیا په هغې کې نور روانې وکړو. هغه دا چې کوم سړی غریب وي نو هغه ته نه وایو. تاسو وګورئ کلي کې ښه خلک وایي، لیکن هغې چې واده کوي نو غریب سړي ته نه وایي. داسې چاته نه وایي چې د هغه پلار مړ دی، داسې چاته نه وایي چې جونګړه کې اوسېږي، د وخت روټۍ نه لري، بلکې هغه سړی چې هلک مالدار وي او د سره د ودرېدو وي نو دی وي دا زما برابر دی. دا ټول فرعوني ذهنیت. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ودونو کې وا خو ټولو صحابه کرامو یو شان شرکت کو. د واده هغه روټۍ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت خلاف نه و فرمایل شر الطعام طعام الولیمه یدعى لها الاغنیاء ويترك الفقراء. د ټول نه ناکاره روټۍ د هغې واده روټۍ ده چې هغې ته مالدار راغوښتی شي او غریبانان پرېښودی شي. بلکې غریبان خو د خلک شړي. اکثر یو سړی ولاړي لرګی ورسره وي، وکې بالفرض څوک راروی راځي او کوشش کوي غریب چې لړ شم ډوډۍ خورم، دی ورته تخته مړه ده، خیرات خو نه ده. خیراتونه نه داسې دي. د واده ډوډۍ خو اسلام کې خیرات دی. ته دې چې ته سړی شړې دا خیرات نه شو، ارې ګناه کړی. دا دومره ګناهونه دي زموږ اعمالو کې دا کېږي. مونږ بیا ماجیان صاحبان یو، مولیان صاحبان یو، مسلمانان یو، تبلیغیان یو، قرآن ښودونکي یو، حدیث ښودونکي یو. شرم پکار ده. په ځان باندې په زوره یو شی راوستلی او ژوند یې ځان له ګران کړی ده. نو دا بدعات او رسومات پیدا کېږي دې وجې چې خلک د مستحب څیز نه لازمه جوړه کړي. سیدہ زینب سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح په لار کې شوی دی، په سفر کې شوی دی. نکاح چې وشو سفر و تنهایی ممکن وه، تنهایی به کې راغلی ده. سبا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولیمه وه په سفر کې. دا ولیمه څنګه وه؟ ادا نه وه چې به خامخا روجي پخېږي. یو سرمن یې خوره کړه وچه، او یې فرمایل چا سره د خوراک صحیح نه راوړی. ټولو ملګرو چا یو موټی کجوري، چا یو موټی اوړو، سفر کې څه سړي سره هغه یې جمع کړل.
رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی کېناست، ویې فرمایل دا زما ولیمه ده، ټولو خورئ. په دې به څوک عمل کوي؟ که نه عمل قابل نه ده. سادهګۍ ته لاړ شي، سادهګۍ ته دا څیزونه پرېږدئ کوم باندې چې په زوره کار کړي. بیا زمونږ کار خو ډېر عجیب و غریب دی. یو پلار یو زوی له واده وکړي او په هغې باندې بالفرض 15,00,000 روپۍ ولګېدې. سبا چې بل غواړي نه بل وي د ما به دې هم 15,00,000 لګوي. لکه ولې؟ هغه وخت وس رسېده، نن وس نه رسي، دی به ځان له پړسېدلي. دا ټوله غلطي د دې را چې مونږ ځان له په زوره یو څیز لازم کړی دی په ځان. ښه که وروڼه د یو بل نه جدا شي، نو بیا هغه واده ډېر قابل افسوس وي چې وادونو کې که مې پیسې لګېدلي وي دا چې مشترک لګېدلي دي. پتا دومره لکه راځي، پتا دومره لکه راځي. دا ټول مفاسد د دې دي چې موږ شریعت پرېښی. شریعت کې دا څیزونه شته نه. شریعت کې خو شریک اوسېدل هم نشته دی. خلک په دې خوشحاله وي که چې پلار یې ژوندی دی او ټول بچي ګټي او پلار له ورکوي. دا شریعت نه دی. پیسې و چې چا ګټلي د هغوی د پلار او د مور حق په اولاد باندې به ورکوي. موږ ځان له خپله یو پښتو جوړه کړې ده چې شریک به وي داسې. د هغې مفاسدو ته بیا نه ګورو چې بدکارۍ څومره ډېرې شي په دې کې. دا ډېرې غلطۍ دي چې پلار ژوندی دی بالفرض مال خو د هغه نه دی، مال هغه ته جمع شي، دې زکات به څوک ورکوي؟ حج له به څوک ځي؟ د بېشک یو کور کې دی اوسېږي شرعي حدودو کې دننه دننه، لیکن د هر چا آمدني د هغه خپله ده. چا چې څومره ګټلې ده د هغه ده. دا ټیک دی چې پلار لږ هغه 100,000 ورکوي او که 100,00,000 ورکوي ځان له خبره ده. لیکن دا حق نشته دی چې زوی یې څه ګټي د پلار دی. دا خبره نه. دا څیزونه موږ ډېر داسې په ځان لازمي کړي دي، یعنی غیر موجود او غیر شرعي څیزونه موږ ځان باندې لازم کړي دي. حالانکه چې شریعت دا دی چې کله یو څیز مستحب دی او سړی د هغه په ځان لازم کړي نه بدعت جوړ شي. دایمي عمل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خو مستحب عمل چې ټول عمر مستحب عمل چې ډېر عمر. قلت متى كان يقوم، نو ما تپوس کو رسول الله صلی الله علیه وسلم بس څه وخت پاسېدو، د شپې به څه وخت پاسېدو. قالت كان يقوم اذا سمع الصارخه. صارخ بانګي ته دیک ورته هم وایي دیک. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لا تسب الدیک. بانګي ته بدر نه وایه، ولې انه یوقظ للصلاة، دی د شپې مانځه دپاره ویښول کوي. بانګي هو بني آدم نه دی که نه، که بني آدم دی، لیکن چې مونځ ته دعوت ورکوي سړی د هغې دپاره پاسوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم زناور باره کې هم فرمایي سب به نه گیا، بدرت به نه وایه. دلته خلک د دیندارو خلکو ته چې کوم بدرت وایي که کوم خلک چې دین ته رابلل کوي صحیح علما یې ته ډېر بدرت وایي. سوچ پکاره دی خلکو ته چې یو زناور مونږ مونځ له پاسوي، نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه ته هم د بدرت ویلو نه منع کړی چې بدرت به نه وایي ورته. بانګي څه وخت بانګ وایي؟ نو د شپې نیمه شپه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د شپې نیمه کې پاسېده. د شپې نیمه ماسخوتن نه شروع کېږي، په دې مخکې ما بحث کړی. د ماښام د بانګ نه به د شپې نیمه معلومه. د ماښام بانګ څه وخت ویلې کېږي او د سحر بانګ څه وخت ویلې کېږي، دا ګنټې معلومې که د هغې چې کومه نیمه راشي نه یې ته نیمه وایي. ابه دومره وختي نه وي، هلکه رستو وي. موږ چې ورته د شپې آخري حصه درېیمه حصه وایو، د هغې ته نیمه هم ویلی شي په دې بنیاد. رسول الله صلی الله علیه وسلم به کله د هغې نه لږ مخکې پاسېده او کله به رستو پاسېده.
عبداللہ ابن عباس فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بد شپې د نیمې پاسې دو. قرآن مجید کې ماغه ته حکم دی یا ایها المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا. د شپې نیمه یا د هغې لږ کم که معمولی او زد علیه یا په هغې لږ سیوا که. قرآن او حدیث کې تضاد نه سوچ پکاري. رستنی حدیث د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمل خی مونږ ته مختصر حدیث دی. قالت ما الفاه عندي الا نائما تعني النبي صلی اللہ علیہ وسلم. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم باخری شپه دا به رون کړه. د شپې درې مې سبا عبادتو کو ځان به خستړی کو. هغې نه مخکې تاسو حدیثونه ویلي دي. سیده عایشه حدیث چې که زه به ویښه ومه نو ما سره یې خبرې کړې که نی سمبلاس. نو بیا چې به څنګه اذان شو نو بیا به پاسېدو 2 سنت به یې وکړل بیا مسجد ته ته پرون هم تاسو ویلي دې حدیث کې الفاظ لږ بدل دي. چا چې دغه حدیثونه نه ویلي دا مخکې چې موږ ویلو هغه په دې بیا اعتراض کوي. سید عائشہ فرمائی ما نو مندلې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل ځان سره د سحر په وخت کې الا نائما. نائم دلته ودته نه وایي مستجان. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وکړه منځ کو تهجد به پوره کړل وتر به وکړل او زه به ویښه نه وم نو به سملاست. نائمن بمانه ودنه دی مستجان. زه چې واپاسېدم نا به ډډه لګولې وه هغې نه وروسته واپاسېده. مطلب دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تهجدو پسې به لږ سملاستو. او دې وجې نه بعض علماء کرامو بلکې بعض مجتهدین رایه دا ده چې که بالفرض یو بني آدم تهجد کړي او دی آرام کوي نو لازم ده چې دی آرام وکړي. د خلقو خیال دی چې ګندې هغې دې ته کتلي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به سملاستو. نه هغې خیال دا دی چې چونکې ډېر زیات ستړی شوی دی نو که بالفرض په مونځ کې ورته مسله جوړېږي په فرض مونځ کې نو ښه ده چې دی لږ ارام وکړي. لازم په دې معنی دی. د بعضې ائمو اجتهاد دغه دی. مبارکه سید عائشہ فرمائی ما نو مونده رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې د ځان سره د مونځ کول نه وروستو الا نائمن مگر ډډه لګونکې. ډډه به یې لګولې وه. د ندام فهمیږي چې ځان لا سزا ورکول یا تکلیف ورکول نه دي. مطلب چې ستړی شي نو لږ سمله خوب درځي نو مخ باندې لږ اوبه واچوه. تکاوټ محسوسه یا کته وی چې کینه موده کېږم وګرځه وګرځه. خو تهجد کولو دا مطلب نه چې ته تهجد وکړه او فرض مونځ پرېږده. دا نه دی مطلب. تهجد په خپل ځای باندې اهم دي او فرض په خپل ځای باندې فرض دي. تعني النبی صلی الله علیه وسلم د الفاظ نه مراد سره چې هغه مې نو لیدې نه مې ومونده مراد یې و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم.